زمونږ استاد مخې ته چې دا کم طلبه کرام حفاظ علماء کرام ناس دي دا کسان دي چې د الله پیغمبر ورته خیر وکم من تعلم القرآن وعلم زمو سره خبره نه ده دا الله د حبیب مبارک خبره ده په ټول امت کې غوره څوک دی چا چې قرآن بل تو خود قرآن زده کړو عمل یې پوه عزتمن الحمدلله نن موږ تاسو په دغه سلسله کې د برکت حاصلولو لپاره غلي عزتمنو وګورئ که نه پرون د بخاري شریف ختم و په د شیخ بل صاحب په ځای کې امین ګل بابا په ځای کې تاسو په الله کې خلکو ته مې وویل چې شکر وباسئ امین ګل بابا جی رحمه الله مبارکه په دیوبند کې تکالیف برداشت کړي و سختې برداشت کړې وې او نن د کوی په کلي کې د بخاري ختم کیږي الحمدلله دغه شان تاسو نن دې مقام ته وګورئ په الله یقین وکړه زموږ د مولا صاحب په عمر کې ټول خاندان کې الله خیر برکت ورتئ څومره په تکالیف او سخت علم حاصل کړی دی نن د مایر په دارون حقانی کې الحمدلله وګورئ په خپلو سترګو باندې څومره شان دی او څومره برکت دی عزتمن الله موږ تاسو د علماو دین قدر نصیب کړي او بیا خدمت عزتمن صرف دوه خبرې کوم الله فرمایې اے مسلمان ان تنصر الله خلکو وګورئ که تاسو د الله د دین امداد وکړو ینصرکم الله به ستاسو امداد وکړي ويثبت اقدامكم تاسو په هر طریقې سره مضبوط کی چا چې دین خدمت کړی دی د دین امداد کړی دی الله دا هغه ټول حاجتونه دنیا او آخرت پوره کړی دی محمود غزنوی رحمه الله مبارک یو چت بادشاہ دی خو د بادشاہانو د نیکانو د علماو سره ډېر محبت او طالبانو سی یو ځل بار ته ووتو چکر لګی چې ګوري توره شپه ده یو کس دی او یو ځای کې بله پیاډي ولګېدل د دی راشي یو پنځه منټه ودرېږي او بیا واپس لاړ شي بیا راشي بیا واپس لاړ شي محمود غزنوي رحم فرمای ما چې سو غل دی څوک دی کور ته ځي واپس دي اخره بچه څه کوي ویر بابا څه کار څوکیدار یې وایي نه څوکیدار خو نه یم وایي څه کار کوي وایي دا د قرآن مقدس څه حصه یادومه خو بل ځای رڼا نشته دې رڼا لاغلی ما بس لږ استیاد کوم بیا لاړ شم محمود غزنوی رحم الله پجاش یا الله استاد دین خدمت کوي او په داسې حال کې وې زه به چې تلاړ شه کوم ځای کې وې دغه مدرسې جومات کې مې زه سال ورغې خلک جمع کړه د مدرسې څه انتظامات دي وایي جي بس دغه غریبي ده نه وایي د نن نه بعد ما د دې مدرسې ټول انتظامات واغستل او د دې سبوتګین په زړه کې یو دریش شکوک یاره زما پلار به سبوتګین یو که به نه ذکر خپل پته نه دیګه مو حقیقت وکړه دویم چې زما خپل پیغمبر چاته وینه مو کنه او دریم چې الله په بندګر غوړه کم کسان دي علما کرام او تام مفتیان او تختون لیک استو جان نو ذکر الله په علم وکړه خو چې کله دی طالب العلم دا حاجت پوره کو او طلبه امداد کو لاټین یا ډیو واغستا او واپس راغی نو ډیر خوشاله د شپې ودو شو او قای نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بار په خو کو تراغی سبوتگینا پورتشا زما په امتیانو کې ماته ډیر محبوب کسان علما کرام او طالبان عزت من الحمدلله څومره وخت تیر کړو شکونه وو صرف د یو طالب علم په حاجت پوره کولو الله ټول شکونه ختم کړو چې چا ته پیغمبر سوی سبوتگینا چې ستا پلا سبوتگینا یبه که بنای شک شته بکه نه او بیا نبی سم په خپله په خوب کې ولیدو او چا چې نوید په خوب کې ولیدو بیا نه هم دغه شانتي ولیدو او دریم د الله په مخلوق محبوب څوک دی د علماء کرام دی الله موږ تاسو نصیب کی او بیا دې تاسو موږ ته د علماء د خدمت او د هغوی د قدر احترام توفیق نصیب کی عزتمن نو چا چې په مدرسه کې امداد کړی دی یا کوي الله دې دنیا کې هم بدل ورکړي آخر کې هم ورکړي او دا یو درخواست کوم زموږ استاد پلاران مشران میندې او خویندې او پاشې دي کنه موږ تاسو ټول د هغې په ځمکه داسې کنه دا غوی په کوټو کې داسې وکړه هغوی ګټلې مال دی کنه ما ته مزې کوو خوشحالي کوو هغوی کوم ځای کې دي هغه تورو خاورو کې عزتمن نو که موږ تاسو دا سوچ وکړو چې دا مور پلار خوشحاله شي څه وکړو د هغوی د ایصال سواد دپاره دا صدقه جاریه وکړو چې یا الله د دې سواد مور پلار ته زما مور ته زما نیکه ته رسوه هبسئ چې دې دا لوم کې موږ تاسو داسې امداد وکړو یا الله دا ستا د دین اشاعت یو کور دی زما د پلار د سره په الله په دا امدا شو د مور د په دا امدا شو دا به کوم کنه نو عزتمن موږ تاسو الله توفیق نصیب کی واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.